سلام علیکم ګرانو دوستانو مې دم ستوبر وکړ چې سمګر په نویو ویډیو کې باز تاسو ته د کرکټ په حق لبان یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سي خاص کړ زب تاسو وایم چې د پاکستان کرکټ بوه چیرمن نجم سیټي سكوم ده یو ټویټ کړي د افغانستان کرکټ لپاره دوه دي خوشاله خبرونه په دغه ټویټ کې نشر کړي دي هغه باز تاسو سره شریک کمه بل باز تاسو وایم چې نن په پاکستان سوپر لیګ د ایگزېبېشن لوب په کوټه خار کې تر سره سولې خو دغه تل یو انفجار وسه کوم په واجبانه پاکستان سوپر لیګ تم خطر پیښ کېدلې سیسنګ خطر ورته پیښ کېدلې فی هغه په نن ویډیو کې زتا سره شریک ما بلب زتاست وایم چې نن په دوبه کې د فضل حق فاروقي او نجيب زادران ټیم سي کوم د هغه دي حضرت الله عزازي دي ټیم سره لوبه هم تر سره کړې ولا په دغه لوبه کې زایل خان پختینن لوبه دله دغه غړی ما اوټ کړې دي خو په نن لوبه کې دا غفال حق فاروقی ته ولې چانس نه د ورکرې د اغه لامر بم زتاسته په نن ویډیو کې وخېما او دین علاوه ب زتاسته وایما سی سباتم په دوبی لیک کې و ډیره مهمه لوب د رحمان الله ګوربز د ټیمه کې خیر تر سره کی او دغه جوس بتلر سی کوم د خپل لوبغاړو نه خف ده اغه سپوجه باندې خفسته و ده دغه بم نن ویډیو کې زتاسته سره شریک منو مهمه معلومات در سره شریک ولغاډم ویډیو تر اخرې پلو وګورې په هر سباتاسو پسی او دغه ویډیو در سره شریک کای سی نور مرګری مونږ خبر سي نور اعظم به غل وخت ولنا بزراته وایم چې د پاکستان کرکټ بورډ چیریمن نجیم سیټي سې سی کوم د یو ټویټ نن کړهو چې په دغه کې د دغه سیزن تایید کړي د افغانستان او د پاکستان د ریشر وړي زلوبې تایید کړي دی, دی نجیم سیټي په دغه ټویټ کې د سیلیکلې د سیزن دغه فیصله کوم سیدي پاکستان او د افغانستان لوبوبيانې صلف سل صلو کې په بل مهال ستکه په مارچ اخرنی افته کې په شارجه میدان کې د ریشر وړي زلوبې د افغانستان او د پاکستان مابین کې کی ترسره کیږي یعنی دلته د خوشاله خبر دغه د سی نجیم سیټي دغه سیریز کنفرم کړای دی ان صرف اصلو کې به ان شاء الله تعالی دغه سیریز ترسره کیږي بل د خوشحاله خبر نجم سیټي دغه شریک کړی د په دغه ټویټ کې سم ما ایشین کرکیټ کونسل سې کوم میټینګ 13 ورس ترسره سوال او اغل ت میشن کرکیټ کونسل ته ویلې چې تاسو د ایشیا کپ نڅې څومره ګټ کیږي افغانستان تم باید صحیح بر خبر کړي یعنی څومره پیسې سه هندستان خپل پاکستان بنگلاديش سریلانکا دغه ملکونو خپل دغه نپایسه باید افغانستان تم تاس ورکه فدغه خبرم دوی را سره تایید کړه یعنی لاسړی اومنه لا غوا افغانستان ته به 15% د غټه دی عیشا کاپور کول کیږي نو دغه خبر امیر ویس اشرفم تایید کړه ول امیر ویس اشرفي ویل په مخکبه منځتا شپک فیصد غټ را کول یعنی سلو کې شپک فیصد غټ صرف افغانستان ته ور کول او سب منځتا په منزل فیصاد ګټه کې خيري دی ایشا کا راکیو دی ایشا کا فیصله خو پاتې سولې ماته سولې مارچ میاست کې بل مهمه غونډه تر سره کیږي مهمه میټینګ تر سره کیږي التبه کې خيري دی ایشا کا فیصله و سی فزابه په دوبه کې تر سره کیږي او کلهلنګا کې به تر سره کیږي دکه هندستان ورټ تواځه ته 13 ورځ میټینګ کیږي چې په پاکستان کې شاکب قبول امکانات نسته دار یعنی مونږ نه زه اس کې مطلب نه مونږ وې پاکستان ته نه زه په شاکب کې لو بن تر سره کو نو دوا کوې په بل مارچ میاسته کې دي شاکب فیصله و سې کدو دبی کې کېږي کار چیرته کېږي خپل ځان چانس دي دبی د دبی کې به خیری شاکب کېږي و د غلطه په کې مشکل د رامینځته نسی چې چیرته د غي شاکب کینسل نسی ځکه د هندستان او د پاکستان خبرې دم راخه نه دی روانه د کلته هندستان ورته مونږې شاکب ته لوبته ندرته او دلته پاکستان امبیا باز ریپورتر نه د سراوتلی سیمنګبا د ورډکپ سې کوم هندستان کې ترڅرکی کې هندستان ایشا کپترا نه سينومنګبا ورډکپ ته نږدې وګورو د کوم سړته لسی و دغه لطبزته واستو وایم چې د پاکستان سوپر لیګ لپاره ډېر د دی خطر زنګو حل ثویدہ نن یو ایگزبیشن لوب په کوټا خار کې تر سره 16 غبل تاسو قتل یابم نه قتل افتخار احمد حکومت د شپږ شپږی په پا وهاب لري از باندې په خنی اور کې وهلې ولې د غلوبه مرنه کوټا غټله ولا خو د غلطي انفجار وسوړکه غو نه انفجار وسه په هغه کې رپورت راغړې 15 کسان پکې زخمیان سوي د کومرګ زوبره ورته نه دا وختلې یعنی سو مړ سوي نه دي خو 15 کسان پکې زخمیان څه وی دي دغه خطر او دغه څه داسې وس په باز انټرنیشنل او غاړي په زړه کې ډاریږي ني مونږه پاکستان ته 180 او 190 زقدره یو کیسنه وس په ریکومند انټرنیشنل او غاړو مخکي ویلي دغه انفجار نورسته ګورسه څمرک انټرنیشنل او غاړي پاکستان ته زړه نه خکي دغه انفجار ورکه وسالن کې د دوی خوړې دومره زیات دوی ورنکه کنه څنګه دغه پاکستان سو په لیک خراب بنسي ودغه لته وړکه غون انفجار کوم سویدا خدس پکم درسوی نه دي دغه کوټا کوم پښتن دي په خاور کوم پښتن دي هر چیرته انفجارونه کوم کیږي هم دغه سیم خلک پکې مړ کیږي شهیدان کیږي نو خدکم خلک پکې مړ سوي نه دي خدغه به انټرنیشنل لوبغړو لپاره مشکل دی چې پاکستان تراسي خیره سه خو بعضي لوبغړي بعضي لوبغړي بزړه نه کوي کې دي سبا یو بډو رسپورټ انټرنیشنل لوبغړي انکار کوي چې منګه پاکستان سو په پا لیکي لوبونه تر سره کوو خدا غلطه بزتاست استهدام وایما سي دغه د انګلند کیپټن جوس بتلر سي کوم د خپل لوبغړنو خفاسه ویده یوه د بازل لوبغړی دغه غلطه یودان دا الکس هیلز د جونی روې د کوم دغه د دین لوډامسن لیمډامسن د دا یو بل لوبغړی د دو نو لوبغړی دغه ورته ویلې د فمنګ بنگلاديش سره انګلند س سي کوم سيرياس ترسره کیږي دغه تل इंग्लंड ټیم کې اسکواد کومه نه اخلي یعنی منګه ما اخلي واځ ورته دغه خوده لسې منګه غواړو په پاکستان سوپر لیګ کې لوبټر سره کو دغه بیان نه دی इंग्लंड کیپټن جوس برکلر خپل لوبغړونه خفاسوېده یعنی لوبغړی ته نه د پکارس انټرنیشنل لوبي پریک دی لګونو تل اړسی چې دغه نه خفاسوېده نو بعضي لوبغړی خوده इंग्लंड دوړو ز مخ کې ویل ول چې منګه پاکستان سوپې لیګ کې لوبکاو او بنگلاديش فیرز که انیمنګا اسکواد کې ماخلې د بکه خیره سبای ابر ورس په لوځه حسې کوم کوم انټرنیشنل لوبغاړي په پاکستان سوپړک ترازی اولت ورکی لوبغاړ سره کې زکه څنګه سماتاسته مخ کې ویلې کوټا کې کوم انفجار سویدا خامه خا د انټرنیشنل لوبغاړو په زړه کې بدغه ویری سمنګ تالت په پاکستان کې کوم کیسه مشکل پیښنسی ذن علاوه باز تاسو وایم چې نن په دوبهي لیگ کې کوم د دغه دی نجيب زدان او فضل حق فاروقي د ټيم سې کوم د حضرت الله زازي او مجيب زدان د ټيم سره لوبه تر سره کوله دغه لوبه کې خير سيرف زهير خان پکتين ته ترانسفر کړو فضل حق فاروقي ټیم چانس نو ور کړې کتا سو پام کړې کیرن پوراد دوي کیپټان اغم نوولوب بدلې ډوین براو نوولوب بدلې په دغه لوبه کې فضل حق فاروقي د ټیم سې کوم د 100% د شپږ ترنځه ټارګټ د زازي د ټیم ته ور کاغې بیا دغه ټارګټ پورې کا تل لسورو کې دغه ټارګټ پورې ک وجي ثول دي زکه ټارګټ دغه پریک کې سې دی دوه لپاره اوس چانس جوړس د زازیدو ټیم لپاره چانس جوړس سې دی مخکې راوند ته وزي سبا ته وډيره مهمه لوبه تر سره کیدون کې دا ول خو بزته واست وای مې دغه لوبه د ممباي انډین اميریټس لپاره دومره مهمه نه ولا که غټلې مولام دغه درې مقام کې بولو او کبیللې مولام دغه درې مقام کې ول فضل حق فاروقي ته آرام ورکړی دا رمپ وجباندی نغه خپل فضل حق فاروقي خدای نه خواسته 100 فټ سي همدغه سي کيران پر ډوين برا وغه خخلو قاډي ټول کې نسته لې دا څه پریکټیس غندلو به دی وکړله زهير خان پکتين تم پکتين څلور کې پکتين په سلور اوړو کې دوه ډیر سنځ ورکړل دوه وغاډم اوټ کړل خدا غلو به بیا د زازیدو ټیم غټلې ده بیتنگو, دا دې ته خو خیر په دغه لوبه کې چانس نه ور کړې خو د 2 لپاره سیکنډ رضاخه بیٹنگو کې شپک 513 وکړو شانه کما تدرسو کوم لرندونه وکړل نو دغه لوبه په 300 ورکه ټارګټ پوره کول رېټ مخک حسابات په دوبه لیکي یو ډیره مهمه لوبه تر سره کیدونکې دا د رحمان الله ګوربز محمد دبي نوين ول حق او نور احمد ټیم فیکم د شا جړواله دوغې لوبه تر سره کیږي او کې 24 غاړی په مخ کې راوندو وځي باید دغه لوبه با په هر قیمت باندې وګټي او لګون دي خړان رېټ باندې وګټي ته دا غدي زازیدوی ټیم نه دی دی رن ریټ خفي ک سبانې لو بدوی وغټې په خړه رن ریټ باندې وغټې نو بیا د رحمان الله ګوربز د ټیم مخکې راونټو وزي ان نیم فائنل وته وزي او ک چیرته خدای نخواسته د رحمان الله ګوربز محمد نبي نوين ول حکم نور احمد ټیم شارجه واړې د غلو بو پیلې بیا بدې زازیدوی ټیم مخکې راونټو وزي اوس د پوائنټ ټیبل کې د زازیدوی ټیم څلورم مقام باندې ده سبا ته مهمه لو بدې ګوربز دی دا ګوربز بیا په هر کې مت باندې د غلو بو وغټې او لګونې خړه رن ریټ باندې د غلو بو وغټې فدرا د دبي لیگ فائنل یعنی سیمی فائنل تم دی کوالیفای وکاو دی دبي لیگ فائنل لوبه به که خیره په 12 سم फेब्रुवारी باندې تر سره کیږي نو که ویډیو مخه خاصوي اتمنه در سره لایک کینور مرګرو سره ام شریکولایسی کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل امر سره سبسکرایب کوولایسی او دا فیسبوک پیج هم در سره فالو کوولایسی وروخه وخت ولا دی الله پامن